قدرمندو کتونکو زیم عمران زریاب نن در سره ډیر مهم او افسوسناک خبر شریکوم. د کوزدیر ګوسم خزانه علاقه کې باراني خوړ کې 3 ماشومان ډوب شوي او په حق رسیدلی دي. د ریسکیو واټر سرچ اپریشن نه پس د ماشومانو مړي ترلاسه شوي دي. د تفصیلاتو تر مخه په ټوله پښتونخوا او خصوصا ملکنډ ډیویژن کې پرله پسې شوي بارانونو تباهیانې جوړې کړې دي او ګڼ شمېر ودانۍ ړنګېدلې دي. بل اړخته د مرګ جوبلې پیښې هم مخې ته راغلي دي. خو افسوسناکه پیښه د کوزدیر ګوسم خزانه علاقه کې هغه وخت مخې ته راغله کله چې ماشومانو په ځایي باراني خوړ کې لامبل. هم په دې مهال 3 ماشومان د باراني خوړ د خونني چپو ضد کې راغله او ډوب شوه. اطلاع میلاوېدو سره سم د ریسکیو ټیم او ځایي خلکو په ګډه لټوني عمل شروع کړو او د 2 ماشومانو مړي د خوړ د اوبو نه را بهر کړه او د 3 لاپته ماشوم درک روان دی. د ریسکیو ټیم د ماشومانو مړي هسپتال ته منتقل کړه. د خیبر پښتونخوا حکومت د څو ورځو راځي په سختۍ سره هدایت کوي چې ولس دې د سیندونو او خوړونو نه ډډه وکړي ځکه چې موسم د غضب شکل اختیار کړی دی.